د بلخ ولایت له قصابیو څخه د څارنې کمیسیون غړي په مزار شریف کې له ځینو قصابیو څخه د څارویو د خرابو غوښو له راټولولو وروسته د سوځولو لپاره دلته راټول شوي دي. ورته مهال مسؤلینو د مزار شریف ښاریانو ته د صحي غوښې د برابرولو په برخه کې د دولتي مسلخ له فعالیت څخه د ډاډ ورکولو ترڅنګ ویل چې د یاد مسلخ له فعالیدو سره تر ډیره د غوښې له امله د رامنځته کیدونکو ناروغیو مخنیوی شوی دی. خوشبختی ای است که برای مردم ذهنیت داده شده است. کمیسیون موظف برای مردم آگاهی داده است و در جمع‌آوری گوشت و اطلاع دهی به کمیسیون مردم بسیار زیاد فعال بوده و هر وقت برای کمیسیون موظف تماس میگیرند که در فلانی موقعیت گوشت خراب یا گوشت فاسد شده یا گوشت که غیر صحی است. 950 کیلو جگر است، 250 کیلو گوشت اسب است و متباقی گوشت های دیگه جمله 1349 کیلو گوشت است فاسد شده است از بازار جمع آوری کرده. متاسفانه و گوشتی که اسب است از ولایت همجوار به نام گوشت گوساله در کابل انتقال می داشته. باز در کمربند کسایی که موظف هستند، دکتر صاحب هستند، او را گرفتن اینجا در مسلخ آوردن. په همدې حال کې له قصابیو څخه د څارنې او کنټرول مسؤلین د مزار شریف له ښاریانو سره ژمنه کوي چې د څارویو د خپل سرو حلالونکو سره به قانوني چلند کوي. دوی زیاته کړه چې په وروستیو کې 1400 کیلو د څارویو خرابه شوې غوښه سوځولې ده. از قصابا خواهشمندم که تمام مواشیشان را در مسلخ یک روز پیش آورده قرنطینه کنند تحت نظر دکتر صاحبای وترنر. اینجا معاینه شده، بعد از معاینات باز میتونند که ذبح نموده مور لیول نموده در بازار برای مردم عرضه کنند. خود ما میگردیم که کمیسیون خود اتحادیه همین گوشتایی که به حساب خراب است از قصابا جمع‌آوری میشه به مسلخ تحویل داده میشه. د یادونې وړ ده چې د مزار شریف ښار له قصابانو څخه د څارنې کمیسیون غړي هره ورځ د قصابانو له فعالیتونو څخه د څارنې لپاره د ښار بېلابېلې برخې تر پوښښ او کنټرول لاندې راولي.